موږ دا ګورو چې یو سافټویر دی هغه انسټالو څنګه ان انسټالو یې څنګه. نو موږ به راشو دلته سافټویر ته، سافټویر اوپن کړو. دلته موږ ګورو وی ایل سی، دا وی ایل سی انسټالو. نو په دې کې به دا ګورو چې زموږ سیسټم دا 32 بیٹ دی که 64 بیٹ دی. نو د هغې دپاره به موږ راشو دلته دس پی سی ته، په دې به پراپرټیز کلیک کړو. په دې کې به دلته موږ چک کړو چې زموږ سیسټم څونه بیٹ دی. نو زموږ سیسټم دلته دا دی 64 بیٹ. ٹھیک شو، 64 بیٹ دی. دا به کلوز کړو، واپس به موږ خپل سافټویر ته راشو او په دې کې به 64 بیٹ چې کوم سافټویر دی دا به انسټال کړو. رن ایز ایڈمنسټریټر یس، دا اوکې، نیکسٹ نیکسٹ بیا نیکسٹ او انسټال. فینش، دا زموږ سافټویر انسټال شو. صحیح ده. که یو سافټویر مونږ ان انسټال کوو، لرې کوي، د هغې دپاره به څه کوو؟ د هغې طریقه ما تاسو ته ښودلې وه. موږ به راشو کنټرول پینل ته. په کنټرول پینل کې به یو خو دا ډایرکټ هم کېږي. دلته تاسو راشئ دس پی سی ته او په دې ځای کې تاسو وګورئ پروګرام فایلز کې، په دې کې دلته موږ دغه وی ایل سی والا چې کوم دغه دی دا لرې کوو. صحیح ده. وی ایل سی چې کوم سافټویر دی دا لرې کوو. نو په دې کې به تاسو وی ایل سی چک کړئ. دا زموږ سره ویډیو لین په دې کې وی ایل سی دی. نو په دې کې دا دی ډایرکټ ان انسټال دا پروت دی. د دې ځای نه هم موږ خپل سافټویر ان انسټال کولی شو. صحیح ده. که تاسو وایئ چې په یو سافټویر کې دا ان انسټال نشته، نو بیا دویمه طریقه دا ده چې موږ کنټرول پینل ته راشو، دلته پروګرامز ته راشو او دلته پروګرامز اینډ فیچرز ته راشو او په دې ځای کې موږ کوم سافټویر چې ان انسټال کوو دا کلیک کوو او دلته ان انسټال او نیکسٹ ډیلیټ پریفرنس ان انسټال فینش. ٹھیک شو. دا د پروګرام د ان انسټال کولو طریقه ده.